ګرانه او نیکره ترمه دوستانو منه هیر د چتا سټول روغ جوړ خو خوشاله د جن پټول چارو بار لاس وسه سهار مو دوستانو په خوخه خوشاله سره پیل کړي تل پسې نو سانو سره نه خبرونه تاسو لپاره زمون پیل شو د سپیږی چې په دې خبرونه کې موږ تل هڅه کوو چې د خبرونه کې د ونی پګدو کې په سړیو کې لزن سره بلا بل مل مالو لرو همدارنګه بلا بل مهم وړي موضوعات خبرونه کې ولرو دوستانو په نه کې هم ځنګړي مهم موضوع باندې باس درو همدارنګه په سړیو کې میلما هم لزن سره لرو ول دینه مخ کې چې میلما تاسو درو پیژنو همدارنګه موضوع طرفونو خبرونه کې واز نیم هدا همشته خرغله سره بخیر ډیر مننه تاسو هم خرغله سره مننه خوشاله اوسئ سلامونه اونې کې هلی میونه قدرمنو لیدونکو هله مانده مټول او غوډړو سګي او د نن ورځ سار بم خیر سره پیل کړو سې سلسله پر زموږ سره نه خبرونه پیل شولا او په دې هله چې خبرونه تر پای پورې را سره تعقیب کړي نو عبد الله نن چې کوم موضوع موږ ټاکلې د پدې تړاو باندې بلیدونکو ته معلومات ورکو ها مهرباني تاسو سره معلومات شته ازي وبې زه به معلومات ورکوم لیدونکو ها مهرباني ها لیوی خوا په افغانستان کې د کرونا وایروس پیښې زیاتې شوې او له بلې خوا ورسره خلک من کړي دي روان څه دی او څنګه خپل روان کنټرول کو د کرونا او نورو ستونزو پر مهال څنګه رواني فشارونو سره مبارزه وکړو په همدې موخه مو د پوهنتون استاد امیر خان فامیل میلمه دی مننه او استاد چراغ لی سټډیو ته او زموږ بلنه مو منله په دې سهار کې ستړي مشي مننه کورم ودان زه هم په خپل ور سره ټولو لیدونکو اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم خوشاله اوسئ ډیره مننه او استاد کپل کې را شو دي چې لمړی په دې وغږی ګوچ روان څه دی ډاکټران رواني ناروغي په اړه خبرې کوي په لنډ ډول یې تاسو مو وایئ چې روان څه دی لکه څنګه موږ تاسو ته معلومه ده چې د انسان د وجود دوه برخې دي چې یو زموږ جسمي برخه ده چې په جسمي برخه موږ تاسو ته ظاهرا ګورو او یو شمېر مسایلو سره چې کله جسمي برخه باندې څوک اخته شي بیا موږ تاسو دې ته جسمي ناروغي وایو لکه مثال د معده تکلیفونه شول یا د ګردو تکلیفونه شو یا نور مثال ملاریا شول ورسره په خوا کې سردردي مختلف امراض دي چې موږ تاسو دې سره شنای او بلدی او دا جسمی ناروغو کی راځي او دا زمونږ د جسم یو برخه دا ور سره په خوا کې انسان د وجود دویمه برخه چې هغه روان دی روان انسان د احساساتو څخه عبارت دی او دغه احساسات لکه مثال د خوخی احساسات دی د خفګان احساسات دی د ویرې د ډار د اندېښنې دغه احساسات د انسان د وجود یو برخه ده د فطرت یو برخه ده او کله چې په دغه احساساتو کې هر نوع ګډوډي رامنځته شي دغه ګډوډي عبارت بیا د رواني ناروغو څخه دي په عام ډول باندې دغه د انسان د روغتیا تعریف هم داسې کیږي چې کله چې یو سالم جسم کې سالم روان شتون ولري او دغه ته روغتیا ویل کیږي او کچیرته یو څوک د سالم روان څخه برخمن نه وي او یوازې سالم جسم ولري نو دا هیڅ کله هم بیا د هغه روغتیا مکمل مفهوم نه افاده کوي نو د روغتیا لپاره اړینه دا ده چې انسان هم په یو روغ جسم کې یو روغ روان ولري نو بیا دې ته مونږ وایو چې دا انسان روغ دی خو استاد کرا شو دې ته ولې روان غیزمن کیږي یا صدمه ویني او څه شی اغیزمن کوي لکه څنګه چې مونږ تاسو ته به تر معلومه ده چې د اغیزمن کیږي او د محیط سره مستقیمی اړیکې لري په محیط کې هر نوع بدلون چې دی دا د انسان پر روان باندې مستقیم ډول یا په غیر مستقیم ډول باندې اغیز لري هغه کچیرته موږ د عادي بدلونونو لکه د یخوالي او ګرموالي بدلون وګورو که مثال بعضی حوادث چې په ټولنه کې شتون لري یا بعضی خطرونه چې انسان ته متوجه وي دغه ټول شیان چې دي په یو شکل د اشکالو د انسان په احساساتو باندې منفي اغیز کوي لکه اوس مثال په یو ځای کې داسې یو فکتور یا عامل موجود دی چې انسان د هغه نه د خطر احساس کوي دغه خطر احساس د دې سبب ګرځي چې په انسان کې د په انسان پر روان باندې فشار وارد کړي دغه فشار د دې سبب ګرځي چې د انسان د روان تر څنګ جسمي مختلف برخې تر خپل اغیز لاندې راولي نو دا چې موږ د محیط نه بیل نه یو او محیط په دوامدار ډول باندې په موږ او تاسو باندې خپل اغیز واردوي نو همدا وجه ده چې انسان
پرواني ناروغو باندې یا پرواني فشارونو باندې اخته کیږي. لکه اوس مثال په یوځای کې زلزله کیږي، دغه زلزلې نه انسان د خطر احساس کوي، د ویرې او د ډار احساس کوي. دا یو فطري خبره ده، دا داسې نه ده چې موږ وایو چې دا کومه ناروغي ده. خو که چیرته دغه د خطر احساس دومره شدید وي چې د انسان ژوند عادي چارو نه منیکټي او یا په عادي چارو کې تغییر راولي یا بدلون راولي، نو دا د دې سبب ګرځي چې موږ وایو چې په ده باندې رواني فشار وارد کړلو. دغه رواني فشار نه یوازې دا چې احساساتو د ګډوډۍ سبب ګرځي، بلکې دا د یو شمېر جسمي ناروغو سبب هم ګرځي. استاد کړه دته چې روان اختیاري دی او که غیر اختیاري، انسان کولی شي چې کابوی کړي یا نه؟ بلکل، دا سیده چې احساسات ما مخکې درته ویلی چې دا د انسان د فطرت یا د جوړښت یوه برخه ده، او دا واقعیت دی چې انسان کله داسې یو پیښه چې ګوري چې هغه پیښه خواشینوونکې وي، دا به خفه کیږي، یا مثال غمجن کیږي به، یا مثال د ویرې یو عامل موجود دی، دا به ویریږي. دا یعنې موږ نشو کنټرولولی، او که دا چېرته په داسې غیر عادي شکل باندې کنټرول هم شي، دا انسان نورمال نه دی، غیر نورمال دی. نو ځینې تر یو حد پورې چې څومره عامل موجود دی، همدومره که د ډار او د ویرې او د وحشت او د اندېښنې احساس وشي، نو دا عادي خبره ده. خو که چیرته عامل دومره شدید نه وي، لکه څومره چې د احساساتو هغه راپارېدل شدید وي، نو دا بیا ناروغي ده. د ناروغۍ کنټرول لپاره بالکل لارې چارې شته دی، د دې لپاره ډېر تدبیرونه او تخنیکونه شته دی چې موږ خپل احساسات په څه شکل باندې کنټرول کړو، یا دا خپل روان چې دی تر څنګه کنټرول لاندې راولو. یعنی دا خبره ناشونې نه ده که یو څوک ووایي چې زه خپل ځان او البته ستونزمن دی، البته آسان کار نه دی د احساساتو کنټرول. خو د دې لپاره چې موږ او تاسې دغه رواني بدلونونه د دې سبب ونه ګرځي چې زموږ ژوند ته ګواښ پېښ کړي یا موږ په نورو ناروغو باندې اخته کړي، نو یو څه حده پورې موږ داسې تخنیکونه لارې چارې لرو چې د انسان هغه احساسات دومره راونه پارېږي لکه څومره چې د ده ژوند باندې یا د ده په عادي فعالیتونو باندې منفي اغېز وکړي. استاد کره شو، دوی ته دوه کاله وړاندې داسې یو سروې وه چې په کې ویل شوي چې هېواد کې هر 15 وګړو کې دوه کسې سخت رواني فشارونه تجربه کوي. رواني ناروغان ولې مثلا زموږ په ټولنه کې هم هېواد کې زیات دي، لامل یې څه کېدای شي؟ دا موږ تاسې ته معلومه ده چې افغانستان کې د رواني ناروغو یا د رواني فشارونو عوامل ډېر زیات دي. که موږ تاسې جنګ وګورو، په دې تیرو 50-60 کلونو کې په افغانستان کې مسلسل داسې یو جنګي حالت روان دی چې هر ورځ موږ په شکل د اشغالو یا د رسنو د لارې یا مثال د نورو لارو نه خبریږو، او ټول دا خبر د زموږ ستاسو کورنیو کې که د هر عمر ماشومان وي که غټان وي که مثال مشران وي ټول یې اوري. دغه جنګ د دې لامل ټولو نه غټ لامل دی چې په افغانستان کې د رواني ناروغو سلنه د نورې نړۍ په نسبت باندې لوړ دي. جنگ بیا په خپل ځان سره نور منفي عوامل لري یا نورې برخې لري، لکه اقتصادي ستونزې چې دي، دا هم د رواني ناروغو یو ستر لامل کېدلی شي، یا د سواد د کچې ټیټوالی چې دی. نو په افغانستان کې هغه عوامل، هغه فکتورونه زیات شمېر باندې لیدل کېږي کوم فکتورونه چې د رواني ناروغو سبب ګرځي. استاد، په کوم عمر کې کسانو کې دغه رواني ناروغي زیاته ده؟ رواني ناروغي په فعل عموم سره د انسان د ژوند په هر برخه کې یا په هر سن کې لیدل کیږي. موږ د رواني ناروغو بیا په دې برخه کې ګروپ بندي لرو، لکه څنګه چې جسمي ناروغۍ د ماشومانو اطفالو ناروغۍ یو ډول وي، بیا د ځوانانو بل ډول وي، د مشرانو بل ډول وي، دغسې رواني ناروغۍ هم دي. موږ په ماشومانو کې ځانګړي رواني ناروغۍ لرو چې په لوړه کچه باندې لیدل کیږي. حالانکه خلک داسې فکر کوي زموږ او ستاسو په ټولنه کې چې ماشومان په رواني ناروغو باندې نه اخته کیږي یا دوی په خفګان باندې نه پوهیږي، په داسې حال کې چې دا خبره درست نه ده. د ډیپریشن ټولو نه لوړه کچه چې په نړۍ کې لیدل کیږي هغه د اطفالو ډیپریشن دی یا ژور خفګان دی. علت یې دا دی چې د ماشوم ذهن چې دی، دا د تحلیل او په یو خبره باندې پوهیدل یا د یو خبرې درک کول لوړ ظرفیت نه لري. نو همدا وجه ده چې وړې وړې خبرې د دوی په روان باندې امکان لري چې منفي اغیزې وکړي. په دویم قدم کې د ځوانانو ستونزې چانه پټې نه دي. ځوانان هغه
مشر د دې ټولنې دی چې د رواني مسایلو سره ډیر زیات مخ کیږي، ځکه په ټولنه کې مسولیتونه ځوان ته ډیر راجی دي او هغه خپل مسولیتونه چې دی سر تر سوي تبند ده چې په داسې یو ټولنه کې لکه زموږ ټولنه چې ده چې مسایل ډیر زیات دي پکې د خپل مسولیتونو تکمیل په برخه کې دی د مشکلاتو سره مخ کیږي. او سره راځو مشران چې دي، مشران اوس نن سبا د دغه کرونا ناروغۍ له امله هم دوی تر زیات فشار لاندې دي، ځکه یو حقیقت چې په کرونا ناروغۍ پورې اړه لري هغه دا دی چې دوی د دې ناروغۍ نه مشران ډیر اغیزمن کیږي، نو همدا وجه ده چې په دوی کې ویر او ډار نسبتا ځوانانو ته ډیر زیات دی. نو ممکن مشخص عمر د دې لپاره نشو ټاکلی، یعنی د ماشومانو نه ونیسه تر زموږ مشرانو پورې ټول امکان لري چې په رواني ناروغو باندې اخته شي. اوس مخکې اشاره دغه د کرونا وایروس ته وکړله، په دې وروستیو کې ډېر خلک د دغه وایروس څخه اغېزمن شوي دي او ډېر په دغه ویر او تشویش کې دي چې موږ به د دغه وایروس له امله مړه شو. دغه وایروس د وای خلکو ته دومره صدمه نه رسوي لکه څومره چې دوی روان اغېزمن کولی شي، یعنی خلک تشویش کې دي چې کېدای شي که دا وایروس ما ونیسي زه به مړ شم. دا خبره تر کومه سمه ده چې کرونا خلکو ته دومره ضرر نه رسوي لکه څومره چې رواني فشار په دوی باندې زیات دی؟ بالکل، دا داسې ده چې هر نوی خطر چې انسان ته متوجه شي او انسان د هغه په مقابل کې دفاعي تدابیر نه لري، لکه مثال کرونا یو داسې ناروغي وه چې په ټوله نړۍ باندې ویر او وحشت خپور کړلو. علت یې دا و چې کرونا یو نوې ناروغي وه او دا ناروغي په ډیر ناڅاپي شکل باندې او ډیر په تیزۍ سره په ټول جهان کې خپره شوله. واقعا تاسې ولیدلې چې ډیر زیات تلفات هم نړۍ ورکړل په دې برخه کې، موږ خپله زموږ په هیوادوال د دې نه ډېر زیات متضرره شول. خو کرونا یوازې داسې نه وه چې یوازې یو ناروغي وه او انسان روغتیا ته یا د ژوند ته خطر پېښ کړ، بلکې د انسان ژوند د مختلفو اړخونو نه زیانمن کړل، لکه مثال په اقتصادي ډول باندې انسانان وځپل. ورسره په خوا کې کرونا ناروغي کورنیو شخړو ته زمینه برابره کړه، ځکه کرنتینونه شو، هغه کسان چې وظیفې لرلې هغوی په کور باندې شو، کورنۍ هغه تاوتریخوالي کچه لوړه کړله، ماشومان مکتبونو ته نه ځي، هغوی هم په کور باندې دغه شول. بل دغه ناروغي چې ده دا یو ډول سرعت یې کولو د یو انسان نه بل انسان، د انسانانو ترمنځ یې هغه ټولنیزه فاصله هم رامنځته کړله. نو په ډیرو مختلفو اړخونو باندې د انسان په ژوند باندې اغیز وکړلو. خو د کرونا ناروغي یو غټه ستونزه دا ده چې تر دې دمه پوره حقایق د دې په اړه باندې شتون نه لري. دغه کومې خبرې چې کیږي هغه که د دې د سرایت په اړه باندې کیږي، که د دې د وخیموالي په اړه باندې کیږي، که د دې د تداوی په اړه باندې کیږي، دا اټکلیزي دي. اټکل دا دی چې مثال هر چا د خپل ذهن نه یو فکر کړی دی او هغه یو اټکلي شکل باندې د په نورو خلکو یې تطبیق کړی یا ورته وړاندې کړی دی. تر دې دمه د کرونا د ناروغۍ هغه اصلي عوامل او هغه اصلي حقایق لا نه دي څرګند شوي، ځکه که موږ او تاسې یو طرف نه د هغه لارښوونې چې نن نه یو کال مخکې یا د کرونا په لومړۍ څپه کې کیدلې هغه چې موږ ګورو هغسې نه دي لکه څنګه، یعنی په حقیقت کې هغسې نه دي. نو خلک یې یو ډول مشوش کړل، یو ډول دغې کړل. خو راځم مشخص ډول باندې ستاسې پوښتنې ته چې د کرونا یو حقیقت چې هغه ثابت شوی دی هغه دا دی چې په کرونا یو تنفسي ناروغي ده چې د یو وایرس په واسطه باندې رامنځته کیږي. دا د یو انسان نه بل انسان ته سرایت کوي، خو په سلو کې 90% انسانان چې ورباندې اخته کیږي د هغوی د خپل جسم معافیت چې دی یا معافیتي سیستم چې دی دا د دې کرونا سره مبارزه کوي او هیڅ دې ته نه پرېږدي چې په انسانانو کې علائم ښکاره شي. په دې سلو کې دا 2% کسان چې دي دوی د کرونا هغه وخیم حالت ته ځي. دغه وخیم حالت کې چې کوم په هرو زرو کسانو کې چې 40 کسان کیږي، داسې څېړنې ښایي چې دغه 14 کسان چې دي دوی چې کله خپل روحیات د لاسه ورکړي او دغه انزایټي او د ویرې او د ډار ښکار شي، نو دوی حتی کې خپل ژوند د لاسه ورکوي. که په دې وخت کې د دې خلکو دغه روحیات وساتل شي او د دوی وجود چې دی دې ته یو مثبته انرژي ورکړ شي، نو دوی کولی شي چې د کرونا پر ضد باندې د خپل معافیت سیستم له طرفه له ادرسه دې سره مبارزه وکړي. نو واقعا دلته یو مهم کمپین په لار باندې اچول پکار دي چې د خلکو روحیات
روحیات لوړ وساتل شي. راځم مشخصا زمونږ هیواد ته، زمونږ هیواد خلکو بیا نړۍ ته ثابت کړله چې افغانان چې دي د روغتیا له پلوه، د ارثیت له پلوه، د جوړښت له پلوه قوي ترین خلک دي د نړۍ د سیمې په سطحه باندې. ځکه بدون د هغه وسایلو چې موږ او تاسې نه لرو او نوره نړۍ لري، بیا هم افغانانو کې د دغې ناروغۍ کچه هم ډیره کمه ده، بیرته د رغېدنې فیصدي هم ډیره لوړه ده. او نړۍ یا WHO چې کوم اټکلونه د افغانانو په اړه باندې کړي وو، هغه د افغانانو دغه روغتیایي جوړښت چې دی د ټول غلط ثابت کړله. موږ اوس هم دا چې وسایل ډیر نه لرو، اندېښنې زیاتې وي زموږ په اړه باندې، خو د کرونا تلفات او پیښې یو څه اندازه د نورې نړۍ او په ځانګړي ډول باندې زموږ د سیمې په کچه باندې کمې دي. استاد کرا شو په دې باندې البته خبرې وکړو، مخکې موږ یادونه وکړو چې اکثره خلک په دې باور نه دي چې ماشومان هم په رواني ناروغۍ اخته کیږي. په دې وروستیو کې په هر کور کې وګورو د کرونا ویروس تر څنګ موږ سیاسي بحثونه هم ډیر لرو، دغه هم ځینې وخت کېدلی شي د ماشومانو په روان باندې تاثیر وکړي، هم والدینو ته څه کول پکار دي؟ بالکل مهمه خبره ده چې ما مخکې درته ویل چې ماشومانو د ذهني ظرفیت او د هغوی وړتیا ډیره کمه ده، او هغوی امکان لري چې د ډیر یو عادي شي له امله د رواني اغیز ورباندې وشي یا هغوی په روان باندې اغیز وکړي. دا عوامل موږ او تاسې ځینې مسایلو ته نه یو متوجه په مطلق ډول باندې په خپلو کورونو کې. لکه اوس مثال د ماشوم جړه موږ ته ډیره عادي ښکاره کیږي، په داسې حال کې چې د ماشوم جړه د ماشوم په روان باندې د یو ځوان یا د سپینګیري د جړه نه ډیر اغیز کوي. اکثره د مشرانو نه به م اورېدلي وي یا به ځوانانو نه م اورېدلي به م وي چې کله زه وجړم زړه مې سپکیږي. علت یې دا دی چې هغوی بیا وروسته تحلیل پسې کولی شي، خو ماشوم که چیرته په ډیر عادي شکل باندې هم دی ورټل شي، وځپل شي او دی ته مجبور شي چې هغه وجړي، نو د ماشوم جړه چې د عادي اخیستل نه دي په کار. امریکا چې یو پرمختللی هیواد دی او دلته یې د ماشومانو د روزنو لپاره ډیر زیات منظم پروګرامونه دا کړي، حتی کې رسنو کې ځانګړی وخت د ماشومانو لپاره مختص کړی دی او مشخصې برنامې دي، هغه سریالونه او هغه ډرامې چې هلته مرګ وي یا مثال نور مسایل پکې وي، هغه یې په ماشومانو باندې مکمل بند کړي دي. خو بیا هم هلته چې کومې څېړنې شوي دي، ویل کېږي چې په هرو لسو ماشومانو کې نه هم ماشومان چې دي دا په پیټریاټیک ډپریشن یعنی د ماشومانو چې کوم ژور خفګان دی په هغې باندې اخته کیږي او یو شکل د اشکالو هغه ورنه متضرر شوي. نو تاسو سوچ وکړئ چې زموږ په هیواد کې چې بې بندوباره یو نظام دلته چلیږي چې د ماشوم او د غټ او د مشر او د سپینګیري او د نر او د ښځې لپاره هیڅ نه وه، هغه خدمات چې دي دا ځانګړي شوي نه دي، ته سوچ وکړه چې زموږ لس کې لس واړه ماشومان به څنګه وي په دې ناروغو باندې به اخته وي. ماشومانو ته ځانګړې پاملرنه په دې برخه کې، د ماشومانو اندېښنې باید موږ او تاسې د ماشوم وضعیت ته وګورو. ماشوم وضعیت ډیر زر متغیر کیږي، موږ او تاسې ګورو چې په کورنیو کې یو د ماشوم کله ډیر خاموش شي، کله ډیر زیات جنجالي شي، دغه ماشوم چې ډیر زیات جنجالي کیږي دا د دماغو خپله یو ګډوډي ده چې دې ته موږ هایپر اکټیویټي وایو، یعنی د دماغو جریانات چې دي ډیر تیز دي نسبتا د برکی جریانات یا عصبي جریانات چې ورته وایو د نسبتا د مشرانو نه. دوی د یو عادي خبرې له امله امکان لري ډیر اغیزمن شي نسبتا ځوانانو ته. ستاسو که زموږ ټولنې ته راشو ډیر داسې ستونزې مشکلات موږ لرو چې باعث دي کېږي چې موږ د رواني فشارونو باندې اخته شو، په داسې یو حالت کې موږ څنګه کولی شو ځان ډاډه کړو چې موږ د رواني فشارونو لرې پاتې شو؟ مهمه خبره هم دا ده، ځکه که موږ په د ټولنې رواني وضعیت باندې هر څومره خبرې وکړو ټول خلک پوهېږي چې څه وضعیت دی، یعنې کوم تدابیر او حکمتونه نه موږ کار والو چې زموږ خپل روان چې دی دا سالم وساتو او مطلب آرام ژوند وکړو. لومړی شی خدا دی چې شکر الحمدلله موږ تاسې مسلمانان یو، دا زموږ دین چې دی دا موږ سره ډیره مرسته کوي چې موږ خپل روان پیاوړی وساتو او په الله تعالی باندې توکل دی. موږ او تاسې ایمان په دې لرو چې هر خیر او شر چې دی دا زموږ د رب له طرفه دی. عبادت د انسان د روح د پیاوړتیا لپاره ډیر زیات اړین دی. که موږ او تاسې په کورونو کې عبادتو ته ډیر وخت ورکړو نو تبند چې دا باندې د انسان روح او روان ډیر پیاوړی کیږي. ټوله نړۍ په دې خبره باندې پوهیږي چې څومره مذهبونه
څومره ادیان چې په نړۍ کې قرار لري، هغه دی که په حق دي که په ناحقه باندې دي، دا د رواني روغتیا د پیاوړتیا لپاره یو مثبت رول لوبوي. حتی کې که مثال هندوان زی او دا یو بوت ته هم سجده کوي، نو یو څه رواني تسکین دوی ته کېږي، ځکه هغه خپل مشکلات د رفع کولو لپاره یو څوک مسؤول ګڼي یا یو په چا باندې توکل کوي. نو دا چې موږ تاسې د یو حق دین پیرویان یو، لومړی خبره دا ده. دویمه خبره دا ده چې یو بې پروایی ده چې په هیڅ صورت باندې نه یوازې کرونا یا نورې ناروغۍ چې هغه ساري دي، بلکې د هیڅ ناروغۍ په مقابل کې باید بې پروایی ونه شي. خو یو دا د ورختایی، ورختایی او بې پروایی ترمنځ فرق دی. ورختایی دا ده لکه مثال ځینې کسان هغه لومړی څپه کې خلک ډیر ورخته وو، همدا وجه وه چې خلکو ډیر زیانونه هم ولیدل. دویمه څپه او درېیمه څپه کې تاسې ګورئ چې د خلکو د ورختۍ کچه یو څه کمه شوې ده. خو دا داسې نه دی چې موږ او تاسې بې پروا شو. په ژوند کې په هیڅ برخه کې بې پروایي نه ده په کار. هغه څه هغه انګلیسي کې یو کلمه کارول کېږي چې وایي چې just do the basic، یعنی تاسې هغه اساسي کړنې ترسره کړئ، نور د ریزلټ یا د پایلې په اړه باندې ډېر مه اندېښمن کېږئ. موږ که هر عمل سرته رسوو هغه اساساتو باندې به ډېر تمرکز کوو. راځو به لومړی شی، خو موږ د خپل دین په اړه باندې باید د روغتیا سیستم له مخې دا موږ او تاسې یو خوشبختي لرو چې داسې یو هېواد کې ژوند کوو چې هلته طبیعي خواړه ډېر زیات لیدل کېږي. لکه اوس مثال سبزیجات دلته ډېر زیات دي، وجات زیات دي، ورسره په خوا کې موږ او تاسو مستو او شودو ته ډېر زیات لسلسي لرو. هغه بازاري خواړو نه موږ یو تاسې یو څه لرې یو که نه، چې هغه خواړه غیر صحي دي. د دې نه علاوه یو مهمه خبره دا ده چې موږ او تاسو نشه یي توکو ته لاسرسی هم په هغه کچه باندې نه لرو لکه نوره نړۍ چې لري. او بل دویم مسله دا ده چې زموږ دغه افغانیت او اسلامیت هم موږ ته د دې اجازه نه راکوي. موږ باید دغه خپل غذایي سیستم چې دی دا نور هم په سبزیجاتو په طبیعي خوړو باندې پیاوړی کړو. ورسره په خوا کې په کورنیو کې د ورزش لپاره، ځکه د جسم د پیاوړتیا لپاره چې ته جسمي ډول باندې پیاوړی شي ته باید ورزش وکړې. خو د ورزش په اړه باندې هم زموږ د خلکو یو نظر، چې کله موږ د ورزش کلمې ذکر کوو د دوی فکر کې راځي چې ښه ورزش دلته چیرته کوي، نه چمن شته دی او نه چمن شته دی او نه داسې پارکونه شته دی د نه کلبونو ته موږ تللی شو. نه، ورزش نه دا هدف نه دی چې ته د حتما سپورټمین یو پروفیشنل یا مسلکي ورزش دی ته وکړې. که په کور کې یو سړی یو فوټ ځای هم ولري چې دی پکې ودرېږي، دی کولی شي چې د خپل د جسم د پیاوړتیا لپاره هغه اساسي تمرینات پکې وکړي. یا د تنفس یو ډېر مهمه خبره دا هم ده چې موږ د تنفس د لارې کولی شو چې خپل وجود پیاوړی کړو. ساګانې هغه څه دي چې زموږ غړي پیاوړي کوي، او زموږ ژورې ساګانې هر سهار اخیستل، د خولې د لارې هوا تېرول او بیا په ورو ورو بېرته د پوزې د لارې دا هوا بېرته پرېښودل، دا عادي عادي شیان دي چې دا زموږ جسم او روان دواړه پیاوړی کوي. تر ټولو نه مهمه خبره دا ده چې زموږ خلک دې برخې ته متوجه شي، یعنی زموږ خلک د خپلې روغتیا برخې ته ډېر متوجه هم نه دي. اکثره تاسې اوس ګورئ د دغه ناروغۍ په برخه کې هم خلک داسې وایي چې بس څوک یې شفاخانې ته ویوړلو هغه بیا روغ نه راځي. هغه ولې روغ نه راځي؟ په داسې حالت کې موږ شفاخانې ته وړو چې داسې حالت کې شفاخانې ته وړو چې هغه د روغ راوتلو نه مویستلی وي. یعنی بیخي چې ته په امبولنس کې ورته راوړې او په هغه کې هم اکسیجن ورته نږدې، نو تابنده ده چې بېرته به یې په جنازه به بېرته وړي. خو که ته چېرته د داسې حالت ته ورسېدلې چې ته په مثال تا ځان کې نښې نښانې ولیدلې، کم از کم د یو ډاکټر سره خو مشوره وکړه. او بل یو مهمه خبره دا ده چې زموږ په ټولنه کې هر سړی چې دی دا د خپل مسلک او د پوهې نه اوچتې خبرې کوي. هر سړی ډاکټر دی چې چاته دی، او که یو انجینر سره دې د یو ناروغۍ خبره شروع کړي کېدای شي یو نسخه درته ولیږي که نه. مسله دا ده چې استاذ دا رواني فشار کېدلی شي، ځکه اکثره موږ خلک داسې ګورو که یو موضوع په اړه معلومات لري او که نه لري، خو د دې هغه استعداد داسې ښایي چې مثلا زه په هر څه په اړه معلومات لرم، مسلک د دی او که نه دی، دغه هم یو رواني ناروغي ده په هر څه کې خبرې کوي. بالکل، هغه یو عالم وینا ده وایي چې په نړۍ کې
ډیر پوی کسان چې دی هغه ناپوه دی او ډیر ناپوه کسان چې دی پوی دی هغه مطلب دا دی چې ډیر هغه کسان چې پوهیږي هغه هیڅکله هم په هر شی باندې دغه نه کوي یعنی هڅه نه کوي چې خلکو ته ځان پوی وښیي هغوی پوهیږي چې دا علم ډیر زیات پراخه دی هر مسلک خپل ځانګړتیاوې لري او هغه کسان چې ناپوه دی هغوی داسې انګیري چې زه په هر شی باندې پوهی زما فکر باندې هر مسلک خپل اساسات لري خپل شرایط لري خپل یو د زده کړې یو برخه لري په کار نه ده چې یو انسان هغه څه چې نه ورباندې پوهیږي داسې فکر وکړي چې زه ورباندې پوهیږم زموږ روغتیایي سیستم یو غټه مسله دا هم ده چې مریض هغه وخت کې ډاکټر ته وړل کیږي چې مریض د ښه کېدلو چانس یې فیصدي ډېره کمه شوې وي په لومړي سر کې که هر ناروغي انسان په ځان کې وګوري خیر که شفاخانې ته نه ځي یا اقتصادي وضعیت یې ښه نه وي کولی شي چې داسې یو چا سره رجوع وکړي چې د هغه نه مشوره وغواړي چې زه څه وکړم ورباندې یا دغسې مسایل لکه شوي د ځان نه هغه کسان چې مسلک یې نه وي د هغوی هغه کومې سپارښتنې چې دي وي نه مني نو استاذ کره شو دې ته هغه کسان چې مثلا په رواني ناروغیو باندې اخته شوي اوسېږي د خلکو چلند باید ورسره څه ډول واوسېږي ځکه ډېر کله چې کسان په رواني ناروغیو اخته کېږي نور خلک یا ورته تمسخر په بڼه باندې خبرې کوي یا هم قصه کې نه واوسېږي نو څه کول په کار دغه کسان چې په رواني ناروغیو باندې اخته کېږي هغوی سره باید څه ډول چلند وشي تر څو هغوی فکرا بدل شي او د دغه ناروغۍ څخه خلاص شي دغه خلک د ډېرې توجه مستحق دي دا خلک باید انزوا ته ونه وړل شي زموږ په ټولنه کې واقعا دلته یو بد فرهنګ دا دی چې د رواني ناروغو په اړه باندې موږ ډیر عجیب عجیب نظرونه لرو لکه اوس مثال یو څوک په کور کې رواني ناروغو باندې اخته دی هغه یا ډیر ګوشنشین شوی دی یا مثال یوازیتوب دی یا مثال د ټولنې نه کوشش کوي چې ځان بیل وساتي دفتن زموږ په بچیانو کې یا زموږ د کورنۍ په غړي کې موږ ولیدلی چې د ده مزاج ورځ تر بله باندې تغیر کې د دې پر ځای چې هغه ته موږ غوسه شو یا داسې بد ګمانونه ورباندې وکړو یا بد نومونه ورباندې کېږدو چې دا سودایي دی دا مثال لیونی دی دا باندې نور نور شکونه ورباندې کېږي بد بد نومونه باندې د یو مریض په سترګه باندې ورته وګورو دغه مریض تداوي داسې نه ده چې موږ دې په لومړي سر کې د ډاکټرانو یا روانشناسانو ته رجوع وکړو اول روانشناس اول ډاکټر اول تداوي کوونکی د ده خپل کورنۍ غړي دي کورنۍ غړي باید هره ناروغي چې د هغه هر رواني فشار چې دی حتمی او ضروری تر شای یو لامل لري دغه لامل چې دی باید پیدا شي او هغه لامل چې لمنځوي وړل شي دغه کسان بیا عادي حالت ته راګرځېدلی شي لامل پیدا کولو کې ډاکټر په نیم ساعت کې یا په لس منټه کې یا په شل منټه کې ډاکټر نشي کولی چې د یو چا د ناروغۍ هغه لامل پیدا کړي د دې لپاره اړینه دا ده چې د کورنۍ غړي دا لامل پیدا کړي اکثره زموږ ځوانان چې بدو لارو ته رجوع کوي یعنی نشو ته لاس اچوي یا غلا ته لاس اچوي یا نور غیر اخلاقي کارونو ته لاس اچوي د دې تر شا یو رواني فشار موجود وي دغه رواني فشار د رفع کولو لپاره دوی دغه تدریجي ځان وژنې ته لاس کوي تاسو ګورئ دغه نن سبا زموږ استاسو په ټولنه کې د معتادینو کچه ورځ تر بله لوړیږي او ډېره ځورونکي هم د ډېر ښه ګلالي ګلالي ځوانان که تاسو وګورئ د سړکونو غاړو ته په دې سور نمر کې د ونو نه لاندې دلته ناست وي او دوی مخدره توکي کاروي دا هر یو چې تاسو وڅېړئ لومړی یو رواني فشار ښکار شوی وي دوی سره د حل لار نه وي د یو چا حمایت نه وي ورسره دوی راشي نشې ته پناه ویسي نشه داسې یو شی دی چې ورو ورو خپله ساحه پراخوي او د یو ډېرې عادي نشې نه دوی بیا ژوند ګواښونکې نشې ته ورسیږي که چېرته په کورنیو کې حمایت موجود وي د ځوانانو نه حمایت وشي هغوی ته ډاډ ورکړ شي چې هره ستونزه ته په ډاډه زړه باندې راوړلی شي موږ سره یې شریکولی شي یا کورنۍ د دې پلټنه وکړي امکان لري د دغه مسایل لو په ډیر ابتدایي برخه کې مخاوني ول شي سره ول توجه به تر تو شو ساز کوم لار چارې د دې د پاره ګټورې تمامې د لشي تر سود دغه ناروغي څخه وژغورل شي لومړی شی خو په کورنۍ کې یو اداري سیستم موجود باید وسیږي اداري سیستم دې ته موجود وي چې په کورنۍ کې د کورنۍ غړي لکه څنګه په ادارو کې مجلسونه کیږي ناستې کیږي ستونزې اورېدل کیږي فرصتونو باندې بحثونه کیږي دغه سي
ناستی وشي په کورنۍ کې، ورپسې که کورنۍ په یو غړي کې کوم بدلون مونږ ولیدل، هغه ته هغه نه څېړنې وشي، هغه سره ناسته وشي په شکل د اشکالو باندې چې مشکل دي څه شی دی. د هر مشکل په برخه کې یو حمایت باید موجود وي. یعنی مثال زموږ نن ځوانان که بیرون د یو ستونزې سره مخ کېږي، هغه څه هلکان څه جنکیانې، د دې پر ځای چې هغه کور کې د خپلې مور سره شریک دي، خپل پلار سره شریک دي، او په دوی باندې دا باور ولري چې ما سره مې پلار په هره ستونزه کې ودرېږي، زما سره مې مور، زما سره مې ورور، نو دوی دغه حمایت نه لري. دوی همدا وجه ده چې دا شی پټ ساتي. دوی سره د حل لار نه وي، یا هغه چینل نه وي ورته معلوم چې په کوم چینل باندې دغه زما ستونزه حل کېدلی شي. دوی یعنی شو طرف ته لاس اچوي، یا د نور داسې ناوړه خلکو نه مرسته غواړي چې هغه د دوی نه په بل شکل باندې استفاده کوي. ما خپله ډېر کسان چې تجربه کړي دي چې هغوی سره زما ناستې شوي دي، هغوی د یو ډېرې عادي ستونزې سره مخ وي، دا چې د کورنۍ حمایت نه لري. دوی هغه ستونزه ورځ تر ورځه غټېږي، او اخر کې د یو رواني ناسور په شکل غوره کړي چې د دوی ژوند ته، د دوی ابرو ته، د دوی حیا ته ګواښ پېښ کړي. اکثره کسانو سره چې کله مونږ په رواني مسایلو کې خبرې کوو، او ورته ووایو چې ستا کورنۍ غړي سره به دا خبره شریکه کړو، هغوی په دې باندې ډېر زیات دغه کوي، ټینګار کوي چې نه، پام چې زما پلار خبر نه شي، پام چې زما ورور خبر نه شي. حتی کې داسې کسان چې یو جنۍ د یو ستونزې سره مخ ده، چې هغه مونږ ورته وایي چې ستا کورنۍ تا سره مرسته کولی شي، وایي چې نه، کورنۍ مې تعلیم نه ممنی کوي، بیا ما ټوله د دې هر څه پړه ګڼي. نو کورنۍ کې باید یو اداري سیستم موجود وي، د ځوانانو نه حمایت موجود وي. که ځوانان د کومې ستونزې سره مخ کېږي، باید مستقیم اول ادرسې خپله کورنۍ واوسېږي. کره شي استاد، دې ته ځینې خلک وایي هغه کړنې چې ستا روان له فشارونو خلاصوي، په ورځني مهالوېش کې باید ځای ورکړل شي، لکه قرآن کریم تلاوت، پلي ګرځېدل، مجلسونو کې ګډون کول، چکر وهل، دا هم باید ذریعې کېدی چې رواني فشارونه لرې پاتې شو. صاحب، یو مسله دا ده، زموږ خلک تل سکون او آرام په غټو غټو پروژو کې، په غټو غټو لاسته راوړنو کې لري. یو څوک وایي که نه غټو غټ غټ خیالونه، یو څوک وایي که زما مثال یو غټ تعمیر واوسېږي، یا زه موټر ولرم، یا زه په بانک کې ډېرې پیسې ولرم، یا زه غټه وظیفه ولرم، نو زه به ډېر زیات آرام واوسېږم. په داسې حال کې چې دغه رواني تسکین چې دی، دا ډېر په وړو وړو شیانو کې موجود دی. لکه مثال، هره ورځ ورزش کول، عبادت کول، واړه واړه کارونه، لکه مثال د ملګرو ښه دوستانو سره وخت تېرول، یو باران کې یو څو قدم وهل، اسمان ته کتل په مازیګر کې یا په سهار کې، د ماشومانو سره لوبې کول، د کورنۍ سره وخت تېرول. څېړنو ښودلې ده چې په نړۍ کې هغه کسان چې هغوی ډېره سرمایه لري، هغوی د ډېر رواني فشارونو تر اغېز لاندې وي، نسبتاً هغه کسان چې هغوی ژوند په متوسط شکل باندې روان دي، یعنی هغه د ژوند ابتدایي ضرورتونه پوره دي. زموږ استاد، یو بله ستونزه دا هم ده، اکثره خلک دغه د خپلې تنبلۍ پړه په نورو خلکو باندې اچوي. لکه مثال، دوی په کور کې اقتصادي ستونزې لري، دا ټولې ستونزو لامل دولت ګڼي، په داسې حال کې چې د ده په خپل ژوند کې ډېر چینلونه شته دی چې دی استفاده وکړي. اوس مثال، مونږ ولسوالیو ته ځو، په ولسوالۍ کې یو سړی په ډېر بد حالت باندې لس دولس بچیانې وي، او دی کلارې په کور کې پروت وي، چې پوښتنه ورنه وکړي چې کار والا کار خو نشته دی، چې ورته وایي ځمکه دې څومره ده؟ شپږ جیرب ځمکه مې ده. اوس دغه شپږ جیرب ځمکه یو لامل، یو ادرس دی، یو چینل دی، یو چینل دی چې دی ورڅخه سمه سالمه استفاده وکړي، په دې کې کار وکړي. دی امکان لري چې د دغه ځمکې نه په سمې استفادې سره هم خپل کور وساتي، او هم نورو خلکو ته سره مرسته وکړي. خو دا چې ده ته ادرس نه دی معلوم، ده ته دا چینل نه دی معلوم، نه دی فکر کوي چې دغه دی دا تیره ورځ باندې یو دغه سره مخ شوم، یو کورنۍ سره چې هغوی اقتصادي مسایل لرل، او ډیر د دې یو څه وخت مخکې ښه ژوند لرل، بیا وروسته دوی د اقتصادي مسایلو سره مخ شوي، په داسې حال کې چې د هغه سړي ښځې سره لس تولې طلا په کور کې موجوده وه. نو ما ورته وویل دغه طلا خرڅه کړه، د خاوند دی همغه دوکان کې چې کوم کې د تاوان کړی دی، هغه سرمایه بیرته دی هغه دغه جبران کړي، او کېدای شي چې دی باندې ډېرې روپۍ وګټي، تا ته سبا ته د دې نه زیاته طلا. دا یو چینل دی چې د سره په کور کې موجود و، خو دی استفاده نه ترې کوي. دغسې موږ ډېر چینلونه لرو، یوازې دې ته دغه ده چې دا څوک یو دوی سره کومک وکړي. دلته د مشورې هم داسې څوک
څوک نشته دی موږ تاسې داسې یو ټولنه کې ژوند کوو که چاته د خپل مشکل وویله هغه هم در سره دغه شروع کوي که نه غم وایي چې غم یې را سره شریک کړلو نو هغه هم در سره سر تړي چې بس ته خو والله ډېر تکلیف کوي او آفرین شه او په تا شه چې ته دغسې حالت کې ژوند تېروي مبارزه کوو سر له تا نړۍ مننه د سهار کې د وختونه زموږ منله خپرونې ته راغلی خوشحاله اوسئ مننه تاسې نه هم یو نړۍ مننه خوشحاله اوسئ درنو کتونکو د سهار په شرکې د خپرونې مینهوالو سنونه خپرونه تاسې وکتله چې موږ په روان او ذهني فشارونو باندې خپرونه کې بحث درلودلو استاد هغه اړین معلومات چې البته ماسې په ژوند کې پلي کوي تاسې سره شریک کړه هیله ده چې دغه مسایل او کم معلومات چې اړین معلوماتو روزمره ژوند کې پلي کوي او ګټه ترې واخلي هغې خپرونې خو رسی شي بله نړۍ مننه کوله تاسې ټولو لیدونکو څخه چې خپرونه مو راسره تر دې دمه پورې تعقیب کړله دا ودنن ورځې خپرونه چې تاسو مو وړاندې کړله تر بیا ښه وختونه الله مو ملشي